Assalamu alaikum dear student نن زموږ د کلاس 9th biology چلرم چپټر cell and tissue هغه کې نن ټاپک دی magnification and resolution دین مخکې لیکچر وو هغه کې موږ cell and tissue هغه ډیټیل سره ویلو موږ دا ویلو چې ارګانیزم چې دی all organism are made of cells چې څومره ارګانیزم دی دا د سیل نه جوړ دي او ټیشو مدا ویلو چې ګروپ اف سیل is called tissue نو نن ټاپک چې دا هغه magnification and resolution دا نو چلو شروع کوو magnification د ورډ نظائر دا magnify بڑا کرنا magnification the capacity of microscope that enlarge size to a small object of a small object is called magnification magnify बड़ा करना यो ऑब्जेक्ट د خپل سایز نه انلارج کول بڑا کول لارج کول دا ته magnification وایو او resolution the clarity of image یو دوا close object دی هغه په منځ clarity پیدا کول ته هغه ته resolution وایي the human eye resolution چې دا هغه 0.1 ملي ده او د دې resolution چې دا light microscope د light microscope magnification power چې دا هغه 1500x ده 1500x مطلب دا ده چې یو object دا هغه 1500 times دا هغه magnify کوي دا د light microscope او light microscope resolution چې دا هغه 0.2 micrometer light microscope resolution چې دا هغه 0.2 micrometer ده او د مایکروسکوپ دو ټایپس دي یو لایټ مایکروسکوپ ته یو الکترون مایکروسکوپ ته د شی بیا ټایپس دي د فردر ټایپس دي الکترون مایکروسکوپ چې دا باندې ولیکو لایټ مایکروسکوپ موږ وویل چې د میګنیفیکیشن پاور لایټ مایکروسکوپ چې دا ایمیج شو کوي it shows image دا لایټ تا نو لایټ په ذریعه دا ایمیج شو کوي الکترون مایکروسکوپ چې دا ډېر ایڈوانس مایکروسکوپ تا د ټایپس یو سکینینګ دا یو ترانسمیشن او هغه به وایو نو الکترون مایکروسکوپ دلته ولیکو لاندې خو لیدل نشي الکترون مایکروسکوپ الکترون مایکروسکوپ چې دا ډېر ایڈوانس مایکروسکوپ تا او د ریزولوشن پاور چې دا ریزولوشن پاور هغه 0.2 نانومیټر 0.2 نانومیټر نو د مور هیومن آی کوم ریزولوشن و هغه 0.1 ملي میټر نو بیا موږ چې کله سیل سټډي کوو نو موږ په نیکډ آی باندې چېرته دا کاته چې دا خو ډېر وړوکی 0.2 نانومیټر میټر کې اول میټر بیا هغې کې ملي میټر بیا مایکرومیټر بیا یې هغه بعد نانومیټر راشي نو دا ډېر وړوکی ده د دې کوم ریزولوشن پاور ده هغه ډېر سمال آبجیکټ سیل چې دا هغه ډېر سمال ده هغه الکترون مایکروسکوپ باندې کته شي نو بیا چې دې ټایپس دي دې کې دوه ټایپس دي یو ټایپس کې د سیل سرفیس هغه به سټډي کوي او دویم ټایپس دا هغه به انټرنل سټرکچر اف سیل سټډي کوي نو دې دوه ټایپس دي یو سکینینګ دا
SEM scanning electron microscope او دوم چې دا هغه transmission electron microscope TE transmission electron microscope نو دې کې به د یو سیل surface study کوي د سیل یا بل object وي داسې small object هغه surface په study کوي دا چې دا image شو کوي دا 3 dimension image شو کوي دا چې it show 3 dimension image 3 dimension image نو this cell surface په دې کې study کوي او دا transmission چې کوم دا د شوا internal structure of cell ګوره ادا 2D image so 2 dimension image شو کوي او د دې magnification power چې دا د magnification power هغه 25000 ټایم یو object چې دا هغه magnify کوي 25000 ټایم یو object چې دا هغه magnify کوي مطلب خپل سایز نه چې دا هغه غټي نو دا د لایټ مایکروسکوپ او الکترون مایکروسکوپ لایټ مایکروسکوپ هغه ایمیج شو کوي لایټ په ذریعہ باندې او دا چې دا بیم اف الکترون دا بیم اف الکترون مایکروسکوپ دا د دوه ټایپس دي یو کې با سرفیس د یو object study کوي سیل other 3 dimension image شو کوي او دا transmission چې دا 2 dimension image شو کوي نو دا magnification and resolution او microscope light او electron microscope د کلاس 9 biology او ان شاء الله مخه ته لیکچر کې با organelles وایو او ډیټیل سره او دا مخه ته ملګرو سره شیر کړئ او سبسکرایب کړئ او لایک کړئ thanks for watching